په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو سفیر وایي هغه فکر نه کوي چې ولسمشر کرزای له واشنگتن سره امنیتي تړون لا ټاکنو مخکې لاسلیک کړي. اخو امریکایي مرکچیانو ولسمشر اوباما ته خبرداری ورکړی چې له ولسمشر کرزای سره د امنیتي تړون د لاسلیک کولو په برخه کې د هغوی خبرې اترې په ډېر احتمال سره له ناکامۍ سره مخ دي. زه زبیح الله سرات یم او تاسو له تولونیز المانه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ خپرونه همدې موضوع ځانګړې شوې. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی عبدالقادر زادزای، د پوځي چارو کارپو علي شاه وجدان، د سیاسي چارو کارپو مودینس ویاړ، او د مشرانو جرګې غړی د مشرانو جرګې اتفاقي کمیسیون مشر داود حساس. تاسو ته خلاص خو ته په خیر راغلی زادزای صاحب. تاسو ته په اوس کې خپله په کابل کې د امریکا مدتونو سفیر هم د موضوع د اشاره کړې دوی هغه فکر نه کوي چې ولسمشر کرزای له واشنگتن سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. واقعا تر اوسه پورې چې دغه کومې چنې سره په دې باندې ویل کېدې، او ولسمشر هم هغه چې ډېر ډاډه و د خپله ډېر ځلې کړی د ملت احساس سره هم د دوی د کاته درلودل، د رسنیو د مسؤلینو سره د دوی د کاته درلودل، او سره هم دوی یو شمېر موضوعات ته اشاره وکړه چې په هېڅ ډول سره امریکا افغانستان نه پرېږدي. خو په اوس کې دی په افغانستان کې د امریکې سفیر هم وایي چې نور دوی مایوسه شوي دي، او نور دوی به د دې لپاره هم ډېرې هلې ځلې ونه کړي چې دا تړون لاسلیک شي او که نه شي. اوس دغه تر کومه پورې واقعا د افغانستان په خیر یې بولي او که نه واقعا ستونزې به راولاړې کړي؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. نیکې لی سلامونه ګرانو کتونکو ته، ناستو میلمنو ته بیا وړاندې کوم. ګورې د امنیتي تړون په اړه باندې دا یو نیم کال کېږي دا بحثونه روان دي، خصوصا د مشورتي لویې جرګې نه وروسته خو دا بحث بیخي زیات تیز شوی ده. اول راځو په دې باندې چې اصولا باید دغه کوم غوښتنې چې جمهور رئیس وروسته له ملي مشورتي جرګې نه وکړې چې هغه دغه دوه درې ټکي دي چې اوس هم دغه تړون چې نه امضا کوي او وجه یې وایي چې دغه درې وجه دي، دا اصولا باید د ملي مشورتي جرګې نه مخکې جمهور رئیس او ورسره دغه ناست کوم ټیم چې ده چې د جرګه یې برگزار کړې وه او په جرګه کې فرمایشي خلک خپل راوستي وو، باید دوی دغه فکر کړی وای او دغه درې موضوعګانې مخکې له جرګې نه یې اصولا باید دا په امریکا باندې منلی وای، هغې نه وروسته مشورتي لویه جرګه راغوښتې وای، او بیا د جرګې کومه مشوره چې وه یا د جرګې کومه فیصله چې وه هغې ته به اوس احترام شوی و او احترام به ورته قایل شوي وای جمهور رئیس او نور دوستان، او دا مشوره ښه مشوره وه، دا تړون باید امضا شوی وای او ملي شورا ته هم راغلی وای د تصویب یا د رد لپاره. اصولا دا کار غلط کار وشو، کاشکې باید داسې شوی وای. دویم راځو موقف د رئیس جمهور ته، دا کوم موقف ګیری چې رئیس جمهور کړی ده دغه درې ټکیه یا دا درې مهمې موضوعګانې چې دوی مطرح کړي دي چې دوی وای چې په دې کې د کورونو تلاشي فکر کوم ورسره منل شوې ده، او دغه بله موضوع چې ده کومه د صلح د راوستلو موضوع چې ده، دا اوس خلک داسې فکر ونه کړي یا بعضې کارپوهان دا وایي چې په دا دولس دیارلسو کالو کې ولې دا موضوع نه غوښتله د صلح، او اوس خو امریکا سره لکه هغه د امریکای د امنیت شورا غړی چې راغلی وه یا مشره چې راغلی وه هغې ویل چې امریکای سره طلایي اسانه ده چې تا ته په شپږو میاشتو کې سوله راولي، او دا رښتیا وایي. خو حداقل دوی کولای شول چې په دې دولس دیارلسو کالونو کې واقعا د زړه له کومې د افغانستان لپاره یوه باثباته او یو دایمي صلح راوستې وای، چې له بده مرغه دا نه د مونږ حکومت وتوانېدو په دې باندې چې دایمي صلح راولي افغانستان کې، او نه امریکایان او په څنګ کې نړیوال نور وتوانېدل چې دایمي صلح افغانستان ته راولي. هغه کوم مطلبونه یا شخصي مقاصد چې د نړیوالو و خصوصا د امریکې و فکر کوم تر اویا اتیا فیصدو پورې یا شپیتو فیصدو پورې دوی خپل مقاصدو ته رسیدلي، چې هغه د تروریزم په نوم یا د القاعدې په نوم کوم جنګ پاره چې دوی راغلي و واضح امریکایان وایي چې تروریست امریکای واضح تشریح کو تاسو ته وګوري تشریح کو چې تروریست هغه کس ته چې د ما هیواد باندې هغه کوي یرغل کوي یا راځي مثلا بام یکدي یا مثلا هغه 9/11 خبره چې کوي، یعنی که څوک په افغانستان کې راځي انتحاري کوي
که څوک د افغانستان حکومت نه مني او که افغانستان حکومت سره وسلوال مخالفت کوي دا تروریستان نه دي. او دا د امریکایانو دغه نه دي، دا تارګټ نه دي چې امریکایان به په دې کې موږ سره مرسته کوي او افغانستان کې به یو باثباته صلح راولي، دایمي صلح به راولي. د جمهور رئیس کوم موقف چې اوس د موقف ګیری چې دا ما بار بار تایید کړی ده او زه راځم امریکایانو ته. امریکایانو ته زه دا وایم چې ګوره، ده خو تانه عملا شخصي کوم څه شی نه دی درنه غوښتي. که غوښتي دي بیا نو را میدان ته شه، موږ ته یې ووایه، د افغانستان خلکو ته یې په ډاګه ووایه چې رئیس جمهور کرزی لکه اوازې چې دي، ما نه غواړي چې احمد یا محمود رئیس جمهور شي را روان، او یا ما نه مثلا خدای نخواسته نور شیان غواړي، بیا راووزه. چې نه راوځې نه وایي، دا معنا چې ته خپله په دې کې غالي، په دې موضوع کې ته خپله غالي. یو دوه خبرې دي، خو دوی سپینې ماڼۍ موضوع ته اشاره کړې ده. دوی وایي که چېرته دغه د ولسمشر دغه شرطونه هم دوی ومني، د هغې نه به وروسته هم ځینې نور خوندونه د دې لپاره رامنځته کړي، ځکه دوی وایي چې خپله ولسمشر دې ته ژمن نه دی چې دغه تړون لاسلیک شي، او دی دغه پرېږدي چې بل حکومت راشي او بل ولسمشر ته په افغانستان کې رایې د خلکو واخلي، هغې ته دغه موضوع دوی پرېږدي. دوی خبرې دوه نظره لرم. اول د امریکایانو خبر کوم. امریکایانو ته زه دا وایم که تاسې چېرته رښتیا هم په افغانستان په جګړه کې پاتې راغلي او رښتیا هم غواړي لکه عراق کې چې تاسو هم داسې یو کار وکړو، عراق نه وتښتېدې، عراق هم خوش کړو، نن تاسې په عراق کې وګورئ چې بیرته کورنۍ جګړې او قومي جګړې او د ولسوالیو بعضې ولایتونه هم په ډلو باندې وویشل شول، جنګ روان دی. پرون تاسې د عراق هغه د امریکایان چې هلته وو، د هغې هغه عمومي قومندان چې وو د امریکایانو، د هغې خبرې تاسې واورېدې چې هغه ویل دا د دوی خپل منځني موضوع ده، په دې کې امریکا غرض نه لري. اوس دېته راځم، دا چې اوس امریکا که چېرته غواړي چې غواړي یا خلک خو په دې باندې پوهېږي، هغې که چېرته رښتیا هم خپله دا تحلیل کړی چې موږ د افغانستان په جګړه کې پاتې راغلو، نو بیا دغه بهانې چې اوس وایي چې رئیس جمهور کرزی راسره نه امضا کوي، دا منم و دا نه منم، دا کوم دی، دا معنا چې دوی غواړي افغانستان نه خپې سپکې کړي او افغانستان نه ووځي، افغانستان په دې جګړه کې پاتې راغلي دي او نور زور دلته نه رسېږي، نور تښتي، ځان وباسي، د افغانستان نه ځي خپل هېواد ته بېرته راستنېږي. او هغه بدبختي چې عراق ته پرېښې وه، قومي جنګونه، مذهبي جنګونه او خپل منځني جنګونه، هماغه بدبختي دا به په افغانستان کې پرېږدي، دا په افغانستان کې پرېږدي، او دا تیاره په افغانستان کې تجربه شوې ده. راځو د جمهور رئیس موقف ته. زه د ما په نظر، شخصي نظر دا ده، د ما چې جمهور رئیس فکر کوم چې هغه نه غواړي چې دغه تړون چې کوم ده، دا خلک چې وایي هغه داسې نه غواړي چې تړون باید امضا نه شي. زه فکر کوم جمهور رئیس غواړي چې دا تړون امضا شي، د جمهور رئیس مکمل ټول ټیم غواړي چې دا تړون امضا شي. مونږ د ملي شورا اکثریت فکر کوم، اکثریت د ما چې نظرونه اوریدلی دي، غواړي چې دا تایید شي یا تصویب شي. لیکن موضوع چیرته ده؟ د دې خوانه موضوع دلته ده چې امریکایان خودخوا دي. امریکایان اوس غواړي چې په یو رقم نه یو رقم په دغه باندې په جمهور رئیس باندې فشار راوړي او هغه کومې غوښتنې چې دی دوی دي همدغسې ومنل شي. زه دا وایم امریکایانو ته چې که ته غواړې چې تړون امضا شي، که ته غواړې چې تړون امضا شي او افغانستان خلک خوشحاله یې، بیا نو راځه دې کې ولې راسره ټینګې چې جمهور رئیس درته وایي چې د سولې عملا یوه پروسه شروع کړه، بل هغې به زه درسره امضا کړم. ډار چیرته ده؟ د موږ خپل شخصي ډار چیرته ده؟ ما شخصي نظر ډار چیرته ده؟ ډار دلته ده چې موږ دا وایو چې هسې نه جمهور رئیس دا امضا کړي او موږ ملي شورا یې ورسره تایید کړو، هغې نه وروسته امریکایان خپل واډو ته لاړ شي یا دا کوم ځایونه چې دوی غوښتي دي هلته لاړ شي. په افغانستان کې لکه اوس نه چې دوی اوازې اچولي دي چې طالبان به ولایتونه نیسي، دا به کوي افغانستان کې به بیرته طالبان، وسلوال مخالفین، حکومت، اپوزیسیون، دوی به خپل منځ کې سره جنګي، دوی به پاډو کې ناست دي، بیا به وایي چې ورو دی تاسو خپل منځ کار دی، دمونږ غرض پکې نشته. ټول تشویش دمونږ همدلته ده او فکر کوم جمهور رئیس تشویش هم همدلته ده. نو خدای دې وکړي چې زه وایم چې امریکایان دې موضوع ته پام وشي،
په شرط دی چې دوی اصلي پلان دا نه وي چې وتښتي افغانستان نه او دا وبولي چې موږ ناکامه شوي نور زیاتي درې ځای نه ځو تښتو. او سلامت ستاسو انشاءالله بیرته تاسو سره ګرځم. اساس صاحب غواړم دا موضوع تاسو سره مطرح کړم چې په رښتیا هم ولسمشر او د شته ټیم غواړي د امنیتي تړون د امریکا سره لاسلیک کړي. دې تر څنګ چې امریکایي مرکچیان اوس ولسمشر اوباما ته خبرداری ورکړی دی چې ولسمشر کوي سره د امنیتي تړون د لاسلیک کولو برخه کې د هغوی خبرې اترې په ډېر اعتماد سره چې ناکامۍ لور ته روانې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما فکر باندې د لیسټ صاحب جمهور او د امریکا د حکومت تر مابین چې کومې شخړې دي هغه د افغانستان په تاوان باندې خپل د امریکا په تاوان باندې دا بازی وشکاره سوله. دا مخکې دا سیاسي بازی دی ته نه وایي. اوس د امریکا خلک په دې باندې پوه سو چې زما بچی په امریکا کې قربانیږي، په افغانستان کې قرباني کیږي، زما د مالي روپۍ په افغانستان کې مصرفیږي، دا نور باید کټه سي. دا امریکا اوس دې ځای ته خپل خلک مجبورت کوي. دا استخباراتي بازی وي مخکې، خو اوس جمهور رئیس راوستلی دا دنیا ته ښکاره دا د امریکا خپل خلکو ته واضح کړی. جمهور رئیس څه غواړي؟ جمهور رئیس یا په افغانستان کې انتخابات غواړي یا افغانستان په پښو ولاړ غواړي. که زموږ انتخابات دنیا ورسره ونه منل، د افغانستان خلکو ونه منل چې نن انتخابات موږ کوو، جمهور رئیس په دغه بازیانې به نورې هم دلته به نورې بازیانې هم جوړ کړي. یوه بازی لکه د بګران د محبس د بندیانو بازی تا ګوره، دا داسې بازی وله که موږ دا بندیان د خپلو عدلي او قضایي ارګانو له خوا سه ایله کړي وای، نن امریکایي ماته نه سوای ویلی چې مجرم ده. هر څومره بندیان موږ ایله کړي دي، قاتلین مو ایله کړي دي، تر دا اوسه نه چا شخصي دا غوښتنه کړې ده. خلک په اعدام سول، په دار وځړېدو، خو عدلي او قضایي ارګانو کړلو. ده چې شخصي محکمه دې ته جوړه کړه، ده چې شخصي محکمه جوړه کړه، چې هغه هم حق لري د امریکا حکومت چې دا په کم قانون باندې ته دا په کوم بنیاد باندې تا د محکمه جوړه کړه دغه بندیان ته؟ د خو د امریکایي بچی وشته مل کړی وله، دی خو د افغاني بچی مل کړی و. تا دا بازی ولې شروع کړې ده؟ دا که د عدلي او قضایي ارګانو د خواسته ولې ونه کوله؟ ولې یو کمیسیون جوړ کړي؟ ولې د کمیسیون جوړ کړي چې هغه کمیسیون د افغانستان هیوه چاته هم د منلو وړ نه ده؟ او عدلي او قضایي ارګانو باندې ډېر نیوکې کې همېشه به دا بحثونه کې دوی وایي چې هغې ته که دا موضوع هغې ته محل شوی وای، د دې امکان شته چې هغه د بند موده به پای ته رسېدلی وای، خو بیا هم دوی نه وای توانېدل چې دوی قضیه سره حل فصل شوی وای. دا باید رئیس جمهور اصلاحات راوستلی وای. دا د افغانستان د حکومت کار ده، دا د افغانستان د حکومت. زه وایم دا کمیسیون چې هغه خو یو قانوني لار لري کې ایله کوي، پیسې واخلیم ښکاره پیسې یو قاضي واخلي ایله کې، قانوني لار ورته جوړه کړې ده. هیڅوک پر دې نیوکه نه شي پر کولی ستا ولې ایله کوي، هغه قانوني لار ورته ایله کوي. او دا کمیسیون چې ورته جوړ کړي دا یوازې د دې لپاره چې شخړه تازه کړي، دا وګوره چې امریکا تر خپل تاثیر لاندې راولي. او بل ګوره که موږ وګورو امریکا یو سوپر قدرت ته په دنیا کې، افغانستان هغه ځای په افغانستان چې ما او تا نن تیل له دنه غواړو زارۍ ورته کوو، د خپل ماش خپل د رئیس صاحب جمهور ماش چې د امریکا نه ورکېږي، بیا زه د هغه نه سره زور وامه. خپله ډوډۍ چې غرمه رئیس صاحب جمهور او د کابینه یې خوري او زه پارلمان یې خورم، دا ماته امریکا راکوي. تمام ورځ مې لاس ورته اوږده کړی چې ماته ډوډۍ راکړه، او بیا هغه ته وایم چې ماست یم. هغه وایي ته کوجه هستې نان ما میتم تو از خود چې مې ګوره دا ټول هغه لانجې دي چې دې ځکه که زه ګوره اوس رئیس صاحب جمهور بله خبره کوي، وایي که امریکایان رالو که په اډو کې ننوتو موږ به پرېږدي. رئیس صاحب جمهور ته د خپلو خبرو ته فکر وکړه. تا امریکایان ته دغه وایي چې په اډو کې ننوځه، تا د شپې عملیات پر امریکایانو بند کړه، د افغان پر کور بند عملیات بند نه کړې، نو امریکایي نو څه وکړي؟ امریکایي خو ته وایي چې په اډو ننوځه، عملیات بند نه کړې، دا به نه کوي، یوازې به زما د غوته به مشوره ورکوي. هغه خو دننه په اډو کې ویره شتون لکه مخکې ځای سره ویل چې دوی په اډو باندې نوتلي وي، په افغانان ته وایي چې تاسو خپل مشکل دي کنه په اډو خو ما او تا لاس ورته ولنه نه باسوي. ما او تا ورته وایي ګوره، دوی وایي چې امریکا خپل وویل چې طالب چې افغانستان مکتب سوځي، د افغانستان پر پولیس ملکي هغه زموږ دښمن نه ده. که امریکا دا بل کوم طالب وکړي چې که څوک په افغانستان کې پول نه لري، که طالب که مکتب سوځي، که پولیس ملکي هغه تروریست ده، نو خو بیا دوی ته پکار دی چې هغه له مابین ځای یوسي. هغه غواړي چې دسکرې کړي، هغه غواړي چې د هغه پسې د شپې هم عملیات وکړي، د ورځې هم عملیات وکړي. ته اجازه نه ورکوي عملیاتو ته، ته اجازه عملیاتو ته نه ورکوي. ته چې هغه درته وایي مجرم ده، ته وایي نه ده مجرم، ایله که بیا نو ضرورت دی ته چې ستاسو ته هغه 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 خو هغه په خود خپل دنیا ته به ځان صفایي چې هغه تورستان نه دي، افغانستان حکومت ورسره منل دي زه تورستان نه دي. کما او تا ځین غوښته طالب په مقابل په چې دغه طالب زما او استاد دواړو دښمن ده، تا
طالب تروریسم ده طالب تروریست ده راځي چې افغانستان حکومت او جامع جهانی په ګاډو باندې باندې لم باندې یوسو هغه که په افغانستان کې ده که په پاکستان کې ده که په ایران کې ده که په چین کې ده هر ځای چې په ګاډو باندې عملیات پرکو دا باندې کو نو به امریکا په دلې وای امریکا به تروریست ورته ویل وای نن امریکا په کوم نامه تروریست ورته وای په کوم نامه د افغان د دې خپل دښمن ورته وای خو ځین نه ورسره منم یو بل موضوع چې مخکې دایسه ورته اشاره کړ چې ولې دا غدر شرطونه چې ولسمشر په امریکا باندې کې کول د منیټر د امضا په خاطر باندې دا ولې به مشورتي جرګې نه مخکې دا موضوع یا دا شرطونه نه وړاندې کړل چې مشورتي جرګې یوري خلک راو وخت 2300 کسان دغه مشوره وخته به دغه مشوره ونه ونه لرو سره شرطونه وړاندې سادات صاحب رئیس صاحب جمهور وویل چې افغانستان خلکو ټول وخت جنگ کړی سیاست نه کړی خو دا خام سیاست نه دا سیاست ملک بربادی دا سیاست چې کوم ورځ اول ورځ رئیس صاحب جمهور شروع کړي زما او ټانګ ته ټو په تیارې په امریکایي باندې لمنځره یوړه د چوپ پاتولو ول د ډی ډی آر پروګرام دول د یاک پروګرام دول ورکه غواو در کو ول ورکه چرګان در کو د چوپ پاتو په دې وخت کې ټولو پیدلو ټولو پیدو په دغه حساب جمهور ته مش په زر واره ناری ولې دي چې توپک را سواس سبب ته غوژونی ولې ارته پر اکی هغه پر اکی ول د رئیس صاحب جمهور ځغ نه کوي ګوره دا خام سیاست نن چې دی وای د سولې پروسه چې ورته مخته کړی د امریکایانو ته ګوره دا ډېر دغه موضوع ده وایي ماته په سوله راوړ څو میلیارد ډالر رئیس صاحب جمهور در کول د سولې پروسې لپاره خو تا ډالر ځینې غوښتلو ډالر خو یې در کړلو په هغه ډالر یې در کړلو چې یوه خرڅه دې په پلکو ډالر باندې تمامه سوې ده د هر سولې شورا مخته دی شه ده هر د سولې شورا د سولې د شورا غړی دي زرې په موټر در کوي هر د سولې شورا دې ته زمينه مساعده کړې ده وایي سعودي عربستان ځم که پاکستان ځم وایي مصرف دې دروخ کله امریکا تر تاسو سره ورته ویل دي چې دا د سولې شورا دغه پروګرام دې زنه منم یانو سنه د سیاست او ولسمشر مخ توري د افغانستان په خیر باندې نه دی او دا تلون ته د افغانستان خلک د پټوله کې ورته ضرورت لري دا چې هو وسره دی زوایم سره شپ جمهور خپل وایي چې دې ته ضرورت لري که ضرورت نه لري رئیس صاحب جمهور بیا دې راځي مې باندې وکړي پر سټیج باندې دی ودرې د افغانستان خلکو ته وایي چې دا تلون کې امزانه کړم سبا زبل بدل لرم تاسو ګورئ نن څون افغانان زبر د توه مې دا خبر سار افغانان اوري څون افغانان په افغانستان سوځي مجبور دي د داخلي جنگ ته خلک آماده نه استي وزباک هزار او تاجک دا ټول د سروینه په موجه پښکارا باندې سینو په وښه پر شاروال باندې په ولسی جرګې کې سره کم جنگ یو وای خاین دا بل وای خاین د کوم خو ده پر دغه حالت سره رسیدل یو وای افغان بل وای افغان د کوم ولمه یو وای د افغانستان بل وای د افغانستان د کوم خراسان ده دغه حالت مو سره رسیدلی ګوره د رئیس صاحب جمهور سیاست ډیر خام سیاست په افغانستان کې زوایم د استاد ربانی سیاست پر د باندې ډیر ښه ډیر مننه کوم انشاء الله بیرته تاسو سره ګرځم نو سبوس کدا موضوع ته دوستانو اشاره وکړای دي ترڅنګ د ولسمشر په دغه سیاست باندې نیټل موضوع ته پوس کدا سویل شوی دي چې پوس کې خپل په افغانستان کې د امریکای سفیر ویل دي چې هغه فکر نه کوي چې ولسمشر کرزای د واشنگتن سره نیټلون لا ټاکونو مخکې د لاسلیک دی او دای د هڅه او تلاش دی چې د شرطونه ومنل شي دای د تړون زندوی راتلون کوي هغه څوک چې د افغانستان کې د اقتدار ترسیګي د غوي سره غوړي د امریکا د تړون لاسلیک کړي فکر کوي دا تر کومه د فروخ نه کسنګ اساس به شرط وکړي چې یو خام سیاست بوله هواد بل خواته هغه کې سوقي او کنه دروست سیاستي بوله بسم الله الرحمن الرحیم درنو ملمنو محترم لدونکو ته خپل احترام وړاندې کوم زه د رئیس جمهور په سیاست باندې دومره مکس کوم چې نه تنها د یو ملي شخصیت دی د افغانستان په سطح بلکې د منطقې په سطح د جهان په سطح او اېدا پښان لوئیس سیاست مدار په یو شتمه پړې کې نه دی تیر شوی او په کوم اساس باندې کنه هغه اساس یې هم دغه معلوم دی چې دای وست خپل خلکو په دفاع د خپل وطن په دفاع کې ولاړ دی او دغه شین چې دی وایي چې د مشورتي جلګې نه ورسته لا پیدا شوی د شرطونه نه دا د خپل د مشورتي جرګې اصلي شرطونه وو چې په افغانستان کې به صلح منځلږي په انتخاباتو کې به خارجان مداخله نه کوي او د افغانانو کورونه به مسؤل وي نه به تلشي کې یا ته به سپینه پسې وړي دغه جرګې ګډونوال تاسو هم وایي وجدان سره زه ډېر نږدې نه ما د دې ټول هغه تعقیبول نه وي خو د بیرون نه تعقیبول خو ځکه او هر څه اسناد ځلرم اساس په دوړې ګډونوال او هغه خپل په دغه جرګې البته د دوی به د خواش نه وي ولې د ټول جرګې د خواش وو چې دلته به صلح مستر شي د امنیتي تړون د چیش په خاطر د دې په خاطر خو نه چې دلته د امیش لپاره جنگ وي د لوی جرګې خواص هم دغه وو چې امریکایان دلته پاتې کیږي موږ ته به صلح منځ ته راولي موږ په داخلي امور کې به مداخله ونه کی زموږ کورونه باید په سپیو تلشي نه کی او زموږ افغانان باید په خپل زندانو کې ونه چوي چې دغه نورسته بیا محترم ولسمشر دا خبره راوېسته
او زه غواړم چې د مشورتي جرګې مشورې ستاسو په نظر باندې درسته مشورې چې ولسمشر ته ورکړي چې دغه او دغه د ولسی د مشورتي جرګې هم دغه غوښتنه وي چې باید سوله دلته وي، باید په خرجان موږ په انتخابات کې مداخله ونه کړي، باید موږ کورونا په امن کې وي، نور دغه جنگ په افغانستان کې ختم شي. دا اساسي غوښتنه د مشورتي لوی جرګې وي. او دا غواړم اصلي تړون لاسلیک کړه کنه او یو غوښتنه بل چې اصلي غوښتنه ده، نه مشورتي جرګې راوستلې، نه تر اوسه پر محترم ولسمشر راوستلې، چې د ټولو افغانانو اصلي غوښتنه دغه ده چې امریکایان هغه جبران د خسارې باید افغانانو ته ورکړي. څومره افغانان دلته مړه شوي، څومره تخریب یې کړی دی، څلوېښت کاله د امریکایان د افغانانو په ضد جنګېږي. دا څلوېښتو کلو کې کوم خسارې منځته راغلي په انساني لحاظ، په مادي لحاظ، زموږ په کلتوري لحاظ، په ټولو عرصو کې باید دغه جبران د خسارې هم ورکړي. دا اصلي غوښتنه ده. د روسان نه مخیسته دی چې هغه واقعا افغانستان مستقیما اشغال کړی و، کنه موږ یې دغه نه غواړو، د روسانو نه غواړو. خو دا به وایي چې تاسو اول تاسو حمله په موږ باندې کړې ده، هلته د موږ لوی برجونه تاسو روانول، په زرګونو کسانو تاسو اول. دا خو هوایي خبرې دي چې طالبان دومره قدرت، طالبان ډوډۍ نه درلوده، د امریکا دوی خو کنه القاعده په موږ سره لري، القاعده په موږ سره نه ورکړی و. چا په څنګه چیرته و؟ موږ سره خو یې القاعده نه و، سمخ پاکستان کې پیدا شو. دوی پیدا غلطه شو ویل کېږي وسلغه بعضې نقطو ته چې اشاره وشوه، زه په دې نمکس کوم د سناتور صاحب چې وایي چې دغه تړون به بل رئیس جمهور ته پاتې شي. هیڅوک د دې حق نه لري چې خارجیانو ته په خپله خاوره کې نظامي اډې ورکړي. دا مدافعي تړون نه دی، دا امنیتي تړون نه دی، دا نظامي فایګه و. موږ مخالف یو د هر څه پروتوکول د موافقې سره موږ موافق یو، ولې نظامي عسکر په خپله خاوره کې نه غواړو؟ دا یو. دویم او بخنه غواړم په دغه یو پوښتنه مطرح کیږي. افغانستان اوس ویل کیږي هغه حالت رسیدلی دی، دغه مریض شکل لري چې دا یو امسا ته ضرورت لري چې دغه امسا په واسطه باندې دی تر هغه خپل هدف پورې ځان ورسوي. دا ډول امسا ته ضرورت نه لري افغانستان. امسا ته ضرورت لري نه یو خنجر ته چپکوې لنډي کوي. هغه د تاپ مدیریت کول لري. نه، ما مدیریت هم دغه د چې زه نه غواړم، هم دغه ما مدیریت چې د وسیله شروع کړي د انتخاباتو په عقل زویم. دا وسنه شرایط هیڅ د انتخاباتو ته مساعد نه دي. انتخابات قانوني سرتسري ویل شوی دی، نه تنه د خارو په مابین کې، د امنیتي وضع کې، په جنگ په حالت کې چې افغانستان د جنگ ډګر دی، په داسې شرایطو کې په هیڅ دنیا کې انتخابات نه دي شوي. بدیل یې څه ویني؟ بدیل یې بدیل یې د خارجیانو وتل، دلته امنیت راتلل، دا یې بدیل دی. تضمین ورکول شي کامل کامل په څه اساس باندې؟ په دې اساس چې شفاهي ډول او کنه نه، په دې اساس وروره عیني شرایط چې موږ وینو چې جنگ دلته شاته ترمنځ دی، د خارجیانو ترمنځ دی، د مخالفینو یا طالبانو ترمنځ دی. خو چې خارجیان خپل هیواد ته لاشي، جنگ یې چا سره کوي؟ مخالفین او د افغان حکومت ترمنځ نه، په هیڅ صورت د افغان حکومت سره جنگ نه کوي. امریکا مخالفین د نه تروریستان بولي، نه خپل دښمن بولي. دوی وایي چې د خپل د افغانانو کورنۍ مسله ده، او دوی خپل د کورنۍ وسط هغه وایي چې موږ یو تباه کړو، یو نظام یې ختم کړو، ټول یې مړه کړو، او اوس یې تعقیبوي. حتی په زندان کې چې لس کاله تیر کړي، په یغه هم تر هم نه رسي، بې ګناه هیڅ نو اسناد نه لري، او دوی وایي چې دا ما وباسي. ګوري دا هغه دوسیه څارنوالي محکمې ته ځي چې اسناد جرمي ولري، چې ته هیڅ نو اسناد جرمي ونه لري. د دې کمیسیون چې تعین شوی دا صلاحیت و چې څوک اسناد جرمي نه لري هغه باید ارګانو عدلي و قضایي ته معرفي نه شي. نو هغه هیڅ اسناد نه شته. اسناد جرمي چې څېړلې دي، دا څه کسان خوشی کړی دي چې هغه سپرته تي وسلو خلک په پولیسو کې کمانډان پیسې باندې اتو څه مختوري دا په تاسو گزاره شوریدلې په دې باندې. دا خو هیڅ عقل نه مني چې څوک چې زندان اوسي بیا د مخالفین ته نه ورځي. دا خو دوی هر عمل د دوی عکس العمل لري. دوی لاس کله دولس کله په زندان کې چولي، دوی په سپي خولړي، دوی توهین کړي، دوی په دوی نه تجاوز منځ ته غلي. نو اه بیا دلته دوی بیرغ لاندې ژوند وکي، امریکایان بیرغ لاندې، دا به حتمی آی خوځي خپل انتقام باخلي. بل موضوع ته اشاره کوم. تاسو نظریات احساساتي نظریات نه دي؟ خپل ولز طالب ماته خپل ولز طالب نه جهاد طالب نه خپل بندکې، طالب دې وطن سره دی ولې بندکې؟ نه وجات ولا استاد جهاد جهاد ولو چې کوم شي جاني وای دا دې ملانا په تنا وکړه چا غوا چې زه جهاد کوم ته ایراني سي چې وای صاحب هغه کسان دا اوس مثلا خپل پلار مور په دغه جهان کې دوی د لاس ورکړي، د سرک د غاړې ماینو کې په انتحاري ځان مرګ بریدونه کې دوی خپل اولادونه د لاس ورکړي. طالب نه کوم ته نه وکړي، زه برات نه ورکوم. ګوره هغه چاته چې افغانان وژني، هغه څوک چې دلته جنایت کوي، ماینونه راوړي،
دا ماینونه چې په فابریکات کې تولیدي دای څوک جادوی څوک په سپورټ کوي یموږ په سرحد کې تلشي کې په اوایي په تیرو کې څوک کوي هغه مجرم سرحد کې څوک تلشي کوي موږ خوای سرحد کې تلشي کوي کوم ځای کې تلشي کوي هر ځای کې تلشي کوي هر ځای کې تلشي کوي خو دغه پوښتنه چې موږ کلمرو په ځای په اختیار کې نه دی پیرا غزملش په کولای ټول لامه خو نه لدی بل موضوع چې سناتور صاحب چې د امریکا قدرت قدرت دل ته دمځک په مخ په اسمنو کو خدای پاک دی موږ ته روزي ماغه مغه راکې موږ ساتي ماغه موږ دی نه لاند بل قدرت نه لرو موږ خپل خاوره خپل ساتو بل موضوع برازي په امنیتي ارګانو خپل ملي دفاع وزارت باندې ورس تل درولي او غلط څه شو غره هغه بځایت امنیت شورا کې دې موضوع یاد شول چې یعنی ورس دې چې هغه یوسف کمشي او مکمل هم پنه وره په یو نه پرسه دې په یو نه پرسه د لاس موټر نه دي چې هغه تل اضافه مصرف کی پرزن بځای د کور په خدمت کې د لاس موټر نه وي دولتي دغه خو خپل مشکلات دي دغه به کنټرول عملیات وته چې دوی چې عملیات نه کوي ولسمشر داس نه دی ویل چې دوی د دښمن په ضد عملیات نه کوي ولسمشر داس ویل چې بې ګناه خلک د نه وجني دا یو چې دا خو تاسو بند کړل موږ نه دی په بند کړل دا خلک نه دی دا سوي چې په هیڅ صورت نن ورسته دوی په افغانستان کې هیڅ ډول عملیات نشته آفرین بې ګناه خلک بنه وجني بې ګناه هیڅ عملیات نشته عملیات خو ویل چې ټول بې ګناه خلک مري او بل موضوع سیاست په ارتباط خو ما مخ کار سلامات اوسې کور ودان به تاسو سره غږیږم او دا تاسو خپل شخصي نظر دی یو کایما ادرس نه کوم بعد الفاظ د په ادرس ویل شوی زما معذرت غواړم ول وس محتمل شو چې ولس مشر دی خو ولس مشر کور ودان سپ سلامات سي اوسې تاسو په نظر باندې تر کومه ځپوره مازاد باندې بحث هم وشو هغه پوسنه شرط په کتو سره دی وخت ضرورتونه ته په کتو سره واقعا اوس افغانستان دلته د افغانستان ملت خلک څه ضرورت لري واقعا دا ډول وادونو سره ستراتیژیک اړیکو ته ضرورت لري لکه امریکا غونډې وادونه چې دوی واقعا خپل ځان په پخو باندې وتروي او داسې ورځ راول چې منار نړیوال ته وایي چې نور موږ ضرورت تاسو نه لرو د اقتصادي اړخ د سیاسي اړخ او د پوځي اړخ نو خلاص د افغانستان څخه وځي بسم الله الرحمن الرحیم د ارزان الله مخې تاسو ته تاسو لیزون لیدونکو ته سلامونه نیک هلي منسي ګورې سادات صاحب امریکا ډیر غټ زیات ورکړل ډیر غټ مسله پی ورکړل تقریبا 14 ټریلیون ډالر د جاپان نه قرضدارې ده دوی ډېر غټه وګده یو نقشه لرله افغانستان ته ځان راورساو په افغانستان کې خپل بیسونه خپل هغه جوړ کړل نو امریکا په هیڅ وخت کې د افغانستان نه وځي افغانستان داسې یو موقعیت ته جغرافي موقعیت ته سي هغه د کویت او د هغه د عراق او د نورو ځایو سره فرق کوي دوی په افغانستان کې پاتې کیږي او د افغانستان هیڅ کله نه ځي دا سیاسي فشارونه چې کله یو رالیږي کله یو راځي کله بل راځي او دا غوښتنې کوي چې د موږ رئیس جمهور څخه کومې غوښتنې کړې دي د امریکا نه چې دا موږ سره هغه کې و د قرارداد موږ سره امضا کی زه دلته د دوی شتون غیر قانوني شتون د افغانستان په خیر بولی کې قانوني شتون په خیر بولی کله چې ولسم شرم د نظر لچ امریکا په څو د افغانستان نه وزي خو خدا چې قانوني شتون ولري نه د چې غیر قانوني بل په تاریخ کې په دبان هم غیر غلط قضاوت وشي قانوني شتون ګورې په 13 کلو کې امریکا د افغانستان د ولس سره ډیر غټ ظلمونه وکړل خود سره عملیاتونه او بي جي په ودو باندې بمبارونه کوم ظلم نه و چې په افغانستان کې امریکایان وکړ نور د افغانستان ولس د افغانستان رئیس جمهور په دې باندې پیسوي دا کچیرته د امریکا خپل ګټي غواړي چې په افغانستان کې دلته په دې موقعیت کې اوسېږي موږ هم به خپل ګټي تر وغواړو او خو مشکل دا ده چې ولې موږ تاسو نشو کولای دوی پښتون کې خپل ګټي موږ تاسو هم خوندې کړی شو نو دا به ضعیفي وي د نورسته کې دوی چیرته خپل ګټي د افغانستان منافع باندې ګټي په نظر کې ونیسي دا به دوی غټه ناکامي وي په دې دولت یې لاس کړنه کې واقعا افغان شته حکومت وندل دی هغه د افغانستان ګټي دوی خوندې کړی شي او هغه څه چې واقعا دوی پښتون کې هغه څه دوی تر لاسه کړی شي چې د لاس کوم په کاتو سره دوی په دغه دوله د لاس کوم کې یو څه دوی کولای شي سلاسه په واقعیا په تیر دوله سکلو کې د لاس سکلو کې اټس نه دی سی خو د رئیس جمهور یو غټه غلطي م دا و چې وطن پروشان او کار نه له کسانو ته اوس پر او د افغانستان دغه اداره سره خرابه شوی دا چې د فساد او د ظلم د زیاتۍ پکې ده دا دغه د یو چارواکو نافوی و خو اوس په سوې د تقریبا د 12 کلو تجربه دومره یو صورت خو د لیدي چې افغانستان ته امریکا راغلی ده او دا د دې د موقعیت موقعنه نوزي د افغانستان
راځي چې موږ خپل غوښتنې ته وګورو. د رئیس جمهور د افغانستان د رئیس جمهور غوښتنې چې دي هغه هم داسې شخصي غوښتنې نه دي. هیڅ افغان نه غواړي چې د هغه کور تلاشي شي، هیڅ افغان نه غواړي چې د هغه سره هغه امریکایي تلاشي کړي، هیڅ افغان نه غواړي چې که خپل ور سره ظلم وکړي په هغه بد نه ښکاري، خو یو امریکایي چې د افغان کور تلاشي کوي د افغان خو دا موضوع خو حل شوه. دوی ورته ویلي چې وروسته د دې څخه به دوی د افغانانو کورونو ته نه ځي، د افغانانو کورونه به نه تلاشي کوي. د دې تر څنګ د شفافیت د انتخاباتو موضوع هم ورسره حل کړه چې د دوی به په انتخاباتو کې هم هغه نه کې مداخله نه کوي. یو بله غوښتنه هم ده، درې غوښتنې وې چې په دې کې دوه دانې هغه سولې ورسره ومنلې. یوه بله غوښتنه ده، امن د امریکا په لاس کې ده. که دا اوس امریکا وغواړي چې په افغانستان کې امن راسي، افغانستان به امن وي. ولې دا طالبان چې دي، دا د امریکا یو موره ده. امریکا استعمالي طالبان، او که چیرته دغه امن په افغانستان کې راسي، دوی بیا خپل هدف ته نسي رسېدای په افغانستان کې. که چیرته امن نه وي، نو دا ستراتیژیک تړون په څه معنی؟ د افغانستان د رئیس جمهور د غوښتنې په ځای دي که دغه ورسره امضا نه کړي، بیا ستراتیژیک تړون د ولسمشر په سیاست باندې بحث وشو. مخکې اساس صاحب اشاره وکړه چې واقعا هغه کوم سیاست چې تر اوسه پورې د مخ ته وړلو یو خام سیاست و، او وجدان صاحب وویل چې په تاریخ کې داسې ولسمشر موږ تاسو نه درلودو چې داسې یو درست سیاست ولري، او په ټول تاریخ کې هم موږ تاسو داسې یو دولت نه درلودو چې په ټوله نړۍ کې په فساد کې اوله درجې، په نشه یي توکو، په قاچاق او کرکیله کې اوله درجې، او له بعد باندې قانون په ماتونه کې یوازې خپله ولسمشر د ټیم ویل کېږي په نوي ماده د اساسي قانون تر پښو لاندې کړي دي، چې په تاریخ کې به داسې هیڅ ولسمشر دغه دا د هر چا غوښتنه ده که هغه د شخصي نظر ده. لکه څنګه سناتور صاحب وویل چې یو بې کفایته رئیس جمهور و. ګورې راځي د خپلې لمنې په سر باندې نه اړو. رئیس جمهور د افغانستان، جناب کرزای صاحب د افغانستان رئیس جمهور ده. که هر څنګه دی د افغانستان رئیس جمهور ده، موږ یو تاسې باید حمایه کړو. هغه کومې خامیانې چې کړې وي، کومې هغه چې کړې وي، هغه ته یې متوجه کړو. صحیح ده، په تېرو دولسو کلو کې به ډېر څه سوي وي، ډېر ظلم به سوی وي، زیاتی به سوی وي. خو دا زیاتی څه فکر کوي چې تنها رئیس جمهور کړی که امریکایانو کړی ده؟ د 15 میلیونه نفوس خو دا هم تر اوسه بعد مرغه تر اوسه نفوس شوالیم داسې نه ده شوی دقیق. دغه ټول مسؤلیت او د دغه ملت هغه ټول په ده پسې دی. یعنې تر کومه ځای پورې دی کولی شي په دغه ډول سیاست سره ملت ښه لوري ته سوق کړي، او د افغانستان د راتلونکي لپاره واقعا فکر وکړي؟ ځکه نه شي کولی په اوسنیو شرایطو، په اوسنیو ټول او هغه کې کنه قرن کې داسې یو سیاست دوی موږ او تاسو خپل کړو چې دی چې اساسا ستراتیژیک اړیکې ونه لري. ګورئ سعادت صاحب، که چېرته 15 میلیونه نفوس افغانستان ټول په یو خلسي او خپل مشر وپیژني، خپل رهبر وپیژني، نو افغانستان نه بیا امریکایي ته ضرورت شته، نه بیا بل ته ضرورت شته. نو موږ تاسو افغانستان جوړ ده، خو ستونزه موږ دا مشکل موږ دغه شایده چې موږ خپل ته قدر نه ورکو. او سلامات سي، ان شاء الله بیرته سره غزمه پردوی د پر لګي. سلامات سي، کور ودان. څه دا بس سره غوښتاس سره ټول کو واخین په حقایق واقعیتونه باندې بس وکړو، احساسات باندې بس نه کړو، د افغانستان د خلکو ضرورتونه باندې بس وکړو. هغه پروتو سیم کوم داس غوښتاس ګور، یعنی هغه دوی غواړي چې موږ غوښتاس نه دی وویني چې راتون کې د لپاره واقعیا شته او کولی دوی لپاره څه پروګرامونه لري، او څه بهتر دي تر څو ما خواته دوی مخه کړی او دوی په خیر باندې مننه. ګورې نیوکه خو هر ورځ په میزونو باندې شوی، دا 12 کال کېږي چې نیوکه کېږي په جمهور رئیس، په ټیمو، په دې خلکو موږ هم کړي، تام کړي، بل هم کړي دي. لیکن د نیوکو په څنګ کې کار هم ډیر په افغانستان کې شوی، بعض نور مسائل هم ډیر زیات په افغانستان کې مخکې تللي دي. د 12 کالو مخکې افغانستان او د 12 کالو وروسته افغانستان، دا نن یو تجربه چې موږ او تاسې ناست یو، آزادې خبرې کوو. امریکا غونته لکه سناتور صاحب چې وایي چې بر قدرت او زورور در اختیار وایي که نه په دې هغه کې په قطع کې هغې امریکا غونته هغه پسې ما بر قدرت پسې زه و دی ناست یو خبرې پسې کوو که نه بعد یې تېنه وایي. دا خپله یوه لاسته راوړنه ده، د همدې حکومت، د همدې نظام، د همدې افغانستان خلکو او د همدې جمهور رئیس، د همدې ټیم که نه. او خامیانې بدیانې هم چې شته هغو باندې نور بحث نه کوو، خلکو ته معلوم ده. ګورې زه مثبت خبرې باید وکړو چې افغانستان خلک ورخطا دي تقریبا بعضې خلک، خصوصا ما بل ظلم وویل چې خصوصا هغه خلک ورخطا دي د امنیتي تړون ته چې هغه
غټ غټ قراردادیان دي غټ غټ شوړې وهلې په دولسو کالو کې غټ غټ پلانونه لرل هغه جوالي و د اوس سلګونو کسان د سې پیژنم چې جوالیان و د اوس غټ غټ بلن منزل لري غټ غټ پیسې لري ورختا همدا خلک دي او د افغانستان نور خلکو ته همدا خلک ذهنیت ورکي راځو دې ته سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر اسلام آباد ته سفر لرلو دا به څه نه د مونږ د سولې علي شورا پلاوی فکر کوم تلی ده یا بزی سعودي عربستان ته او اوس کوشش روان شوی ده یو څه هغه د جمهور رئیس هغه دوه شرطونه خو تاسو ویل منلی دي امریکا ورسره امریکایانو دا یو شرط د سولې عملی پروسې شروع کول او د دوی د زړه له کومو پکې کومک کول داسې نه لکه مخکې چې کله پاکستان کې و کله قطر کې و بیرق یې جګه و د افغانستان نوم یې بدلو هلته خو امریکایانو وګوره امریکایانو ګوره هلته یو بل افغانستان جوړ کړو یو بله لوحه یې ولګوله امارات اسلامي افغانستان وویل دا خو د زړه له کومه نه و جمهور رئیس خو چټي په غوسه نه ده مونږ خو چټي په غوسه نه یو امریکایانو دوه مخې سیاست ته وس کچیرته رښتیا هم د زړه لکومې وغواړي دی وای ما سره آسان شته تلای آسان شته چې پګ مشت کې افغانستان کې سول راولم زه دا ټول افغانستان خلکو ته وایم او دوی ته هم دا چیلنج ورکوم چې که امریکا وغواړي په خدای مې د قسم چې په دوه هفتو کې که افغانستان کې نه القاعده وګوري نه ترورست وګوري نه انتحاري وګوري نه ماین وګوري او نه جنګ وګوري ټول افغانستان خلکو ته دا معلوم ده چې د پولې نه اغواړه دغه تروریستان یا دا القاعده یا همدغه وسلوال مخالفین دا چا ساتلی دي څوک یې حمایه کوي څوک پیسې ورکوي څوک ورسره ولاړ دي دا ټول خلکو ته اوس معلوم ده امریکا دې دا فکر نه کوي دا اصلا زه وایم چې امریکا خام سیاست کوي دا اوس د مونږ ولسمشر یا مونږ افغانستان خلک اوس په سیاست پوه دي پوهیږي چې خبره ده دا خام سیاست باید دوی ونه کړي ښه راځو دې ته چې یو څه پروسه د سولې هم تقریبا اوس شروع شوې ده دغه ما در ټول بهرنیو چارو وزیر راتک اسلام آباد ته د سعودي عربستان د مونږ د سولې عالي شورا پلاوی فکر کوم تلی ده یو سفر دوی درلودل کې بې پایلې سفر و که دا بې پایلې و خو هغه به هم نه امضا کېږي بیا به دوه مخی سیاست وي که نه بیا به جمهور رئیس وایي چې دغه د دامې مورتول وی نه کو که نه بل د زندان نه دغه د دوه اویا کسانو راخوشي کول تاسو وګورئ په همدې میزونو باندې همدغه سیاسیونو په خو به ویل چې دا غیر قانوني زندان ده او دا د مونږ افغانان پکې پراته دي او دا امریکایان ولې داسې کوي وسې کوي او نن یې چې راخوشې کوي تاسې وګورئ دا والا بې انصافي ده قسم پخدای دا بې انصافي ده دا بې انصافي د جمهور رئیس سره چې نن یې راخوشې کوي نن یې ورته یو کمیسیون جوړ کړو یا یوه محکمه یې ورته جوړه کړه چې په قانون کې اجازه لري خاصه محکمه جوړه کړي جمهور رئیس صلاحیت لري په اساسي قانون کې صلاحیت لري لري نه لري لري خاص مسائل لپاره خاص شته مواد مخدر لپاره کنه سناتور صاحب د مواد مخدر لپاره د مواد مخدر د قانون اساسي راوخه د مواد مخدر د غیر قانوني د محکمه د غیر قانوني محکمه نه کمیسون صلاحیت لري جمهور رئیس ته دا دوه یو کسان مونږ او تاسو وایو افغانان دي مسلمانان دي یو چا چې ګناه وکړله نو دا خو معنا نه ورکي چې تل به په زندان کې یا به په موادو مخدرو نیول شوي وي مثال دوی وایي او یا به امریکایانو باندې ډس کړی خو تام پرې ډس کړی کور ته ورننوتلی تا خو هم د ده کور تلاشي کړی تا خو هم د ده ښځې په سپیو باندې تلاشي کړي دي نو چې هغه مجبوره و چې په تا باندې ډس کوله تو خو افغانستان ته راغلی وي دې لپاره چې ته به ماته امن راولې ته به القاعده ختمه یې دې لپاره خو نه یې راغلی چې د ما افغان کور ته ننوځې په سپیو باندې تلاشي کې خدای چې په قدر د مفکورې تغییر په خاطر مخکې واقعیت راځي او وایو سره چې دا کسان د دا ذهنیت دوی ورکړی وای چې دا چې اوس هم وایي چې زه اوس هم چې څنګه ولاړ شم بیرته په خپل جبهې ته ځم هغلته بیرته د افغانو په وړاندې جنګېږم اقلا ذهنیت تغییر دپاره ولې دا خبره کوي ولې دا خبره کوي هغه ناوړه عملونه چې د دوی په کورونو باندې وکړل په تلاشیانو کې هغه ناوړه عملونه چې په ګندنمو او په بګرام کې په دغو افغانانو په دغو مسلمانانو تیریږي د امریکایانو د لاسه هغه خو خدای نه ده ویلی چې بیا به وایي چې زه لاړ شم امریکایي سره دوستي کوم دا زه چې وم ځم والا بیا راکټ راخلم امریکایي به ولم کوم ظلم چې امریکایانو د افغانانو سره وکړو د تلاشیانو کې په سپیو باندې هغه کړل په همدې بګرام او په دې ګندنمو کې تاسو کتاب ولولئ د هغه دغه چې د اسلام آباد نه بوله دا مسائل دي ګوره په دې باندې د خیر کار کې د یو موضوع کې چې افغانان هغه مثلا یو ځای کې امریکایانو پردیو په لاس یا پردیو شپیو باندې بندیان شوي وي هغوی نه راخلاصیږي راځئ دې ته
بد شو نه نه خو دوی وی ګوره دا اساس شرایط شرایط کی وو خطرناک شرایط در اساس وو ګوره هغه ته د منیټر موضوع د امریکا سره کنده چې هغه سره دوی چنه سره ویلې په داسې اساس وخت کې به دوی دلته د ټول زندانیان د شپه ټول د کسان دوی خوشی کوي هغه وی چې د مقاصد شرایط په اړه باندې لرو ما اساس شرایط ولې وسخې امریکایان د دې باندېانو ا دې نه مخ کې بار بار مونږ ته تقاضا کړې ده ولې نه خیلو سړی به بیګونا راوستو په دغه کې به واچو بګرام کې ولې مخ کې د اسناد نه خیل ګوره سیاست ته افغانستان حکومت یا د افغانستان جمهور رئیس یا د حکومت کمیسون چې جوړ شوی منځ نه دوی خبر دی مونږ او تاسو تحلیل پی کوو باور وکړه دا ټول سیاست ته دا ټول سیاست ته چې دوی مونږ سره کوي مونږ دوی سره کوو مخ کې تاسو اسناد نه خیلو د دې بندیان اوس راته وای چې زه چې خوش کوم ته راته وای چې دا د سې دی د سې دی څه شی دی کوم محکمه تعالی لره کوم سارنوال ته لري په قانون له لحاظ د اساسي قانون له لحاظ تا کوم سارنوال کوم بندي محکمه کړی دا کوم سارن او ته څه حق لري د ما په خاوره کې د ما افغان باندې ته مثلا سارنوالی کوي یا دغه باندې کیس جوړي یا غره والی بندي کوي نو دا موضوعات اوس د فل حال چې کوم موضوعات روانی دي دا ټول امدی امنیتی تړون نه پاره دي دا ټول سیاست ته پریدي د ما نظر دا د پریدي جمهور رئیس راځي چې ملاتړ وکړو راځي په دې سیاست کې ورسره ودرېږو او امریکایانو باندې دا فشار راوړو چې ته په ما فشار مه راوړه زه په تا فشار راوړم د امنیتي تړون در سره امضا کوم لیکن دغه موضوعګانې راسره ومن همدا هم وخت ده که یو زر مخپه وخویدله او دا تړون وکړو دغه سیاست په عراق کې تجربه شوی دی ناکام پایلې درلودلې دی هغه ته د عراق خلکو ته دغه نظامي تړون سره لاسلیک نه کړو خو هغه وګوره ساده څه زه خپل خلکو ته اطمینان ورکوم کوم خلک چې د دې تړون طرفداران دي کیدای شي مونږ بعض موارد کې مخالفین وو زه خپل خلکو ته اطمینان ورکوم دوه خبرې دي کا امریکایان رښتیا هم په دې باندې پوه شوي یو دای تحلیل کړي چې مونږ نور په افغانستان کې ناکامه یو په افغانستان کې مونږ نور نه چلیږو مونږ نه بد وشول مونږ نه جاکو وشول مونږ خلکو کورونه تلاشي کړل دا خلک مونږ نور نه خوښي دوی وخت خپل تحلیل کړی دا په هر طریقه چې درنه وځي انډیواله او که په دې باندې پوه شوي وي چې نه په دې افغانستان کې د ما ګټې لا پاتې دي لس کاله شل کاله نور هم په دې افغانستان کې د ما ګټې پاتې دي همسایګانو ته یا اخوا دېخوا په خدای چې دا تړون ورسره بيخي امضا نه کيم دې وتا ته وزر کوي چې بس ما مو بس نظم دینا همدلته پاتې کیږم ولی وته ورختا یې زم د افغانستان خلکو ته یم دغه قراردادیانو ته وایم دغه وازی چې اچولې مور ته ورختا کیږي نو وزي د امریکایان دي ځاینه دا د ما تحلیل ده او دا تړون به امضا کیږي په خ ډول باندې امضا کیږي او که امضا نه شو دا خلک نه وزي درو باندې فشار راوړي سلامات سي زاده سيوندای دي اساس صاحب واقعاً ستاس په نظر باندې دغه ډول اوازي دغه اوازي بولې او کنه واقعاً د وخت او ضرورت او د افغانستان شاید طبقاتو سره د واقعیتونه دي چې د افغانستان دراتون کې په اړه باندې چې تیر تاریخ بیا تکرار نشي دا به زوایم دا په افغانستان باندې تکرار شوی دا لکه زادي صاحب ټول د شرکتو ولا هیڅ وخت اندیشنه نه لري تاسو وینئ شرکت ولا طالب تم پیسې ورکي زما اوستا وزیر نیمه طالب تور کوي زما اوستا والد طالب سره د زما اوستا کومندان د پولیسو د کومند طالب سره هغه هیڅ ډار نه لري زما اوستا هم خلک نن چې دواله د وټولو ده نه بزنس نه ختمېږي مجلس بیا شروع کیږي بیا بزنس تازه کیږي تاسو ګوري په کومش په یو کلو کې ورته ګوري بیا بزنس تازه کیږي غریبانو بیا جوړیان دا ټول پیسې دومره پیدا کړی چې هغه د تختې په بیا وطن نه بتخ پیسې هغه نه دي چې په خلک په تناو کې پیسې هغه په ټول خلک تو کې راځي ګوره موږ د افغانستان خلک باید قضاوت وکړو یا طالب یا د افغانستان حکومت ګوره موږ وایو د افغانستان د رئیس صاحب جمهور شه سیاست و د افغانستان خلک شه قضاوت کولای شي ما او تعالی ټیم ناری وو ما او تعالی غلا سناری وو د حضرت ساته پرم په لسی ځای کې ناری وایي د پرتګال په شاروال د اسنادونو را کښلې وله چې غل ده ګوره تل غل ده د غلا اسناد په پیدا کړی وو کله چې جمهور رئیس جمهور وایي کله د شه سیاست وایي نو به سبا وایي چې د حضرت صاحب تخ دا دوغه پر وطن مې انسړی ته به کې دوه خبر نه ول دا شروالې است کړه وو به بس یو هفته کې وو بس لا دا شروال نه زاد څل ته او امکان دې چې دفاع نه وکړي ځکه په تیر کې دا شروال نه دفاع کړي په لور سمشه تا ول سي جرګې د وزیر د دفاع د وزیر داخلي د سال بسلایت کې بیا چیرې ولاله ستا وزیر داخلي ستا مشورې کازل کوزال سال بسلایت کې ستا شورا دي څلنګوال څل سرکټ دلولیش ګوره موږ به د سیاست د د ټیم خراب تاس د ماوین سیم ته ناری وای د ټیم ناری وای لوالی سن ناری وای د وزیر ناری وای ام خلک ټول وای تر دا وسه اصلاحات نه ولید کم سیاست په افغانستان کې امنیت راوړ دي خارجي سیاست ماوین سیاسي خارجي او داخلي کې ماته نه دی ویلي ما چې امریکایانو سره کوم سیاست کوي ما خبر هم ده سی هغه خیم داخلي کې ټیم ناکامه ده فساد شته د ما ور سره باندې دي دا ځای سم ګور کاکه کټ وایو خدای ته مخ کو بندګار ته شکل دی سونه داري جو چې رئیس جمهور پر تخت نست
ما او تانند طالب دغه کو طالب امر طالب او امریکای سرتل لیدا او تاب خپل ځای سبب او افغانستان چې دی اخوا د طالب افغانستان دغه دغه طالب په مقابله کې څوک د امریکایان سره اول تیار کی وو اول تیار کی څوک سره او زاده حساب څوک په اول تیار کی ورسره نو بیا نه بیا ما وای زوایم ګوري موږ به راځي د خدای د پاره څو وایو نه به وای د بندگان پر درې سب جمهور زیت ټول ډیر مشه دوسته زیت د درې جمهور باندې زور ته مې غلط دي دا غلط دي دا سیاست غلط دي دا سیاست غلط دي دا نو ته مې چې په شپه پر ځای بدر ته وایم ګوري د بګرام بندیان زدا نه وایم چې نه دی لکه ګوره د بګرام بندیان دی لاسه د عدلی او قضایی د اورګانو دی حالت درې کال یو سړی ناس به ګناه کړی د امریکایي ولډ تم وای زوم وایم هغه بچی ست دا اوس به تعلیم پاته سوید داغه کورس ته دا اوس فکر کوي دا غشځي داغه اولادو فکر کوي ایا رئیس جمهور دا په تاسو ته دا په تاسو اړه نه لري چې دا غوړ ایدا اسات وکړي هغه باندې چې علاقه چې واکان دا به ګناولو ورسره چې دا هغه باندې دا درې کال کې هرڅه مصالحې سوي دي د خارجان باندې وایي چې ولدز ما به ګنا وسو ورکړه مصالحې ګور اوازی لکه دا نه ده عدلی او قضایي ارګانونه چې دا څېړلې وي ورسته دا هغه چې به ګنا خصه ثابت شي دا عدلی او قضایي ارګانونه زموږ ستاید دي د پاره دي چې باید دا سوي وي ګور امنیتي تړون دا ستراتیژیک تړون دی رئیس جمهور ولې ورسره امضا کوي دا خو هغه یو بخښ وو په خو کې ته نه پېژنې دا ګور از موږ سیاست مداران یو سیاست کې بل ورځ بل سیاست کوم وخت امنیتي ستراتیژیک تړون امضا کوي دا هغه یو بخښ وو ولې په هغه ورځ دا اوس ترمځکه او په ریکو شو چې یو کار روسته باندې تړون مسلکی بریتانیا سره مشتور از مخکې یو تړون رئیس جمهور امضا کړی چې څوک نه دی په خبر د دې د نظامیانو چې په اکاډمي نظامی کې به د دې نظامیانی ما ورته تصیب کړی ده مې دې شو ده او رئیس جمهور ورته تمشي کوي د اکاډمي نظامی کې ما برتانویان څه کوي ولی پر دې ځاګ نه پورته کیږي په مې شو دا کړه ټول خلک ځکه چې نظامي بیا څه کړه وای ولدا نظامیان به شمیر نه وشو تر پای پرې په دغه تړون کې د برېټانیا سره امضا سره نه ولې سي جرګې نه رئیس جمهور نه ما نه تا هیڅ او نه وای چې برېټانویان څه کوي په اکاډمي نظامي د دې ترڅنګ ګور اساس د ایران سره استخباراتي اړیکې او استخباراتي معلومات سره شریکي کنه دا ټول دا ګور دا ټول چې راځي موږ به دا وکړو چې موږ وای چې امریکایانو طالبان او ترستان سره تړلې دي په شمول د حکومت ولی موږ نه وتوانې دلو موږ ولی ونه تعالی دلته په دیار لاسکاله کې افغانستان ته یو دوغه امنیت راول پر ورځ پر ورځ موږ باندې امنیت تنګیږي انتخابات ګور درې صاحب جمهور خبر پر دې په ولای کې چې زه ته وایم چې دی وایي زه سوله غواړم سوله رئیس صاحب جمهور کته غواړي دا غل دی بیا څه پکې دا غل خو دې دامیږي کدا طالب پر قدرت راسي دلته په افغانستان کې یو سم نظام راس لدغه ارګه سي نیولې ته خپل په دې باندې کانی ستانه ورونه نیولې چې کابل بانک دې چورکې دا په ټول په دار نه درته راوځي د کې سم حکومت راځي په افغانستان کې واکان په امن حکومت راځي دا ملي شورا دي چې تا وزیر داخله ول د دې ځای څخه کاشک بده کې چې د نجیریا پرې ولې رئیس جمهور چپ پاتې هغه په مواد چې په لسی ځای کې جنجال جوړ دا وزیر د مالیه په وکیل باندې په 2 میلیون ډالر او 2 میلیون افغانۍ تاوان کړی دی غلا کړی دی هغه ورته وزیر د مالیه غلا کړی دا رئیس جمهور ولې چپ پاتې وو د دې د درې سر کوم په لاس خو رئیس جمهور ده دا ټول به زګان دي زګو ګور رئیس صاحب جمهور شسلای ده دا په موږ وایي چې شسلای ده سیاست مدار نه ده او د سیاست مدار د افغانستان په توان سیاست مدار ده کاش کې د یو د کار کړی وای چې موږ ته ته د برېټانیا سره نظامي نه امضا کوم د امریکا سره نه امضا کوم بله د ایران سره کوم د پاکستان سره کوم کور ودان سلامات سیاست سم ان شاء الله کوه خبر تاسو سره ګرځم ځکه چې یو موضوع چې مخکې مو اشاره وشو مثلا امنیت تړون د امریکای سره چې امنیت تړون لاسلیک کیږي دې ترڅنګ هم شوې لکیږي افغانستان د غونډې هوادونو د لاسمه شد غونډې هوادونو چې افغانستان نه دی پرې کړی بسترن چې پورته شوې د برټ افسر وایلی بستر حالت بیا رسول دی د ایران سره داسې تړون لاسلیک کیږي چې د استخباراتي معلومات سره د دوه هوادونو سره شریک کړي چې واقعا د خپل ډیری کسانو ته شریک کیدل خطرناک تړون دی ځکه وایي داسې هوا سره چې څو وخت افغانستان لپاره دوی خنیت نه لري د استخباراتي معلومات شریکولای شو د غیر د تړون لاسلیک کیږي خو به د امریکای سره چې واقعا دوی دلته اوس موږ ته ضرورت هم داسې یو وخت لري تر اوسه د اردو د امکانات ته کومه کوي د کال څلور میلیارد ډالر ورته کومه کوي تنه اردو ته نور مالی نور هغه ته په کتو سره زه خو به دومره وایم چې کوم استخباراتي معلومات کا موافقه شوی په دې باندې د ایران سره نور هیوا د وسره هغه به تنه د هغه تروریستي اشخاص او افراد یا ګروپونه چې یو بل په هیواد کې فعالیت کوي ممکن په غیر ارتباط وي چې نتنه ایران زموږ معلومات ته ضرورت لري بلکې موږ هم د ایران معلومات ته ضرورت لرو ولې خبره په دې کې ده چې موږ د نور مخالفت نه کوو تنه د نظامی پیغام مخالفت کوو
داس پایګاوی چې دلته په صلحاو په زرهاو ټنکونه ولري په زرهاو تیاری ولري د چش په خاطر موږ دغه ته ایران په چې دغه دومره ښه کپړ ژوند ته قضا کړی خو دلې دی یا د امنیتی ځواکونو روزنه خو دلې نه روزنه موږ د تیاره په تیاری مختص کوي چې تلته راته یې کی ترورستان په جهان کې نور نشته ټول دنیا ته د دوی تیاری دي هلته بېګناه خلک وژني تر دوی لوی ترورستان القاعده د مځک په مخ نشته ولې خبره په دې کې ده چې موږ هغه قوتونه نظامي قوتو ته ضرورت نه لرو چې دلته زموږ د هیواد نه یا نورو هیوادو ته مداخله وکړي یا خپله موږ خلک مړه کړي موږ د هر هیواد سره چې دوستی کوو موږ زموږ ملي ګټې باید خوندي وي ولې دا اوس ګوره چې زموږ بېګناه خلک چې بندیان دي اخلاصیږي کمیسیون فیصله کړي چې هیڅ نوه اسناد نشته امریکایان د یغو په خلاصولو کوم مداخله کوي هغه اسناد وړاندې کوي تاسو چې اسناد نشته هیڅ اسناد نه لري هغه اسناد زندانی چې کوټه ته ورسېد او قومندان بیرته په مغه خپل پوز باندې بیا پات شو قومندان دغه عملیات قومندان پات شو عملیات هم تر سره کړ زه یو شی درته وایم مسله په اتاق باندې و په اتاق باندې و یو نفر نیولای و د هلمند چې ته طالب یې کوم اسناد یې پیدا نه کړو وایي بیرته بیا راوړو ما په مخ کې په میز باندې مواد مخدر کېښتو چې اوس وایي چې دایما دي چې قبول مې نه کړ وایي سپی په پنجره کې واچولم تکاتیکه او زخمونه یې اوس هم موجود دي ما دا ګزارش خپل رئیس جمهور ته ورکړی په دې کې د رئیس جمهور هیڅ نوه ګناه نشته دا ټول عیني واقعیتونه دي جامې نه چې ده ته انتقال شوي ده ته رسېدلي دي د داسې خلکو سره اوس دغه یوه خبره بل هم به یې امریکایان واخلي چې دوی باید زموږ په خبره کې تازه خبرو پرېږدي چې دا دوی وایي چې موږ ډیورن په رسمیت پیژنو دا د افغانستان تازه موضوع ده دغه بیرته رسمي دوی باید بخښنه وغواړي او دا خبره هم بیرته واخلي او د خپل تاسیسات کم کړي نظامي تاسیسات کم کړي ټنکونه نه وي فرضاً تیاری نه وي وایي او زمینی قلمرو د دوی په لاس کې نه وي داسې یو امزګار په نامه که چیرې کې څوک اگر چې زه یې سخت مخالف یم ځکه دوی باید موږ نه د استفاده وکړي موږ هلته لاړ شو دوی ته تکتیک وښیو دوی ته د جنګ هر تاریخ وښیو دوی هغه اصله چې فرضاً ورسره نه بلدي هغه دوی ته تشریح کړو موږ ښه منصب لرو موږ څلوېښت کلنه د جنګ تجربه لرو د همدغه غربي قوتو سره چې موږ تجربې ترلاسه کړي د امریکایانو سره چې جنګېدلیو نو دوی دې موږ نه استفاده وکړي موږ د دوی معلمینو ته هم ضرورت نه لرو یو بې سواده مطلق بېکاره سړی چې هلته کار نه ورته پیدا کېږي دلته یې راولي یو غټ مشاورې ونه جوړوي په هغه بې سواده خو دا نظر ستاسو د امنیتي امنیتي ارګانو همیشه غوښتنه دغه ده چې باید خپله د دوی امنیتي ځواکونه د نړیوال له لورې باید وروزل شي دا دوی باید تجهیز برخه او د روزلو برخه همیشه نړیوال څخه دوی دا غوښتنه کوي موږ څه شی نه لرو چې دوی موږ ته راکړي هیڅ شی راکړي نه دي ما په چی شروع دي دا یو کلاشن کوپ چې ما پلاس کړی دا دوه لس کله دا یو موږ د دوه هفته کار دی زه خپل موږ تدریس کړ دوه هفته موږ هغه تخنیکی وسایل ورته کوي خلاصول پاکول انداختي فیري دا که په دوه لس کله کې دای ماته دا کوي چې شی راکړي تیرې نه درکړي ټانګ نه درکړي توپ نه درکړي راکټ نه درکړي او هر شی چې موږ درلو دغه ختم کړی دي او درو سیاست چې په نظامی برخه کې موږ تاسو ورته راشو د ډالر دایک پروګرامونو په واسطه باندې هغه څه چې درلو د لغې ولی بیا خپل چې دغه څه دوی لیدلم ولی هغه ټول په پلاس ورکړل هغه زاو شو یا زړه شو په مخ کې څه ترلاسه شو دوی هلته داسې راغله په داسې حالت کې راغله چې د وس نسبی د زموږ رئیس جمهور نسبی استقلال اخستې چې وای موزګری کوي هلته خو دوی دا خبره نه و چې دوی په مقابل کې ته خبره وکړي ګوره په عراق زه څه پوښتنه په عراق چې د وزه منځته راغلي دي د عراق د وزه مسئولیت دوی په غاړه د امریکایانو ولې هلته قانوني حکومت له منځه یوړ په صدام حسین له منځه یوړ معمل قذفي له منځه یوړ دای خو دغه یو قاتل یو وحشي یو وحشي صفته نظامیان لري چې نو آفرین د رئیس جمهور چې دا اوس که زه خو چې رئیس جمهور وایي دومره مقابله ما نه شوای کولی آفرین سل ته آفرین بل موردم داسې زوی را پیدا کړي لکه دی چې دا په داسې شرایطو سخت شرایطو کې دفاع کوي که په پولادو دومره فشار چې ولې کېږي آفرین د ده په دې مقاومت باندې او دغه بیوي چې هغه د توفانونو که غر که کشتۍ به دای ساحل ته وباسي انشاءالله ویستلې م ده او افغانان به خلیجان خپل خانونه وباسي دلته به یو کامل امنیت مستر شي خدای وکړي چې امنیت راشي داسې نه چې بیا هم د یو ښار نه ته بله ښار کامل امزا د یو چا امزا اخلي به پیغام امزا باندې دغه کارت یو هغه ته زو بازار ته مطمئن اوسې چې خرجان وزې امنیت او خو سلامات اوسې مس بدا بس سره ټول کو وقته نه 1004 باندې وغږی ګو دي هل لار تاسو بولې پوس کې وقته اند نړیوال پوتل سره تاسو مړه دا یاست چې بیا هم د تیر کلو په څیر باندې بیا مخ بعد وخت سره موږ تاسو نه مخامخ کیګو او کنه پوس کې بعد هغه څه چې مثلا سید د لاس کولو لپاره دوی دلته په افغانستان کې شتون غواړي
هغه هم داس په یو شرایطو باندې چې دوی د دوی هم پات شي دوی مخته ستونزه ورنرسي او دوی د شتون څخه موږ هم استفاده وکولای شو. ګورو سادات صاحب د حل لارې چارې دا دي چې په هر بس کې اوس بس په امریکا امنیتي تړون باندې د موږ تاسو په کرزی پسې راخیستې ده. د نیم سیات نم زیات بس په کرزی باندې وکړه. کرزی ماشوم د 12 کال هغه په سیاست نه پیږي. هغه د افغانستان رئیس جمهور د 12 کال کیږي چې د افغانستان د 12 کال کیږي د افغانستان رئیس جمهور ده. 12 کال کیږي چې دوی په دې سیاست کې داخل ده. دوی د موږ تاسو ټول نه ارز باندې به تر پیږي. ګورئ سیاست باندې مشکل سیاست جوړ کړی دی کله. اڅ وخت کې زه د ګورئ ګورئ امين امين د خبره تر شي شاید دوی ساده سربیر جمهور نورما متره ډیر ستونزې به سیر نه لري د جمهور کور نه لري ډیر ستونزې به په د تنا پر جمهور کې به نه تاسو ته د افغانستان ولس سره درکړی ده که یو سړی بې کفایت وي که یو سړی خپله وظیفه سرته نه رسي لکه شاروال لکه یو بل لکه یو بل خاین ولې نه راکش کوئ ولې د غاړې نه نیسئ ولې د څوک دي چې هغه بېرته ولې سرپاس پاس پرېږدي خو رئیس جمهور هم په دې پوهېږي که اوس زه ورته هغه یې کمه زه یو څه ورته ووایم خو دوی یې کش کوي چې دوی یې کش کړه هلته خپل جوبونه به ډکوي بیا سبا ته بیرته پرېږدي دوی سره د افغانستان د ملت د افغانستان د چارواکو سره که هغه تقریبا 500 پارلمان هم پکې ده شاید د رئیس جمهور معاونین هم پکې د افغانستان د ولس درد نسته ورسره دوی سره د خپل جیب درد ورسره ده که چېرته دوی دې نه وروسته په دې باندې پوه سي خپل خپل رئیس جمهور دی او یو څوک هیڅ وخت نه غواړي چې د ټیم ضعیف وي د ټیم قوي وي هغه څوک چې وخت د ټیم کې مشکل رامنځته کوي هغه ته د ټیم د بدبختیو سره مخامخ کوي هیڅ کس هغه نه پرېږدي چې هغه ټیم کې پاتې شي. سعید سادات صاحب دا مشکلات پوي خو زه د رئیس جمهور نم دا خواهش کوم چې په تیرو دولسو کلو کې دی چې څه وکړل خو هغه سوي دي دې دا درې میاشتې څلور میاشتې وخت داسې پاتې ده په دې کې کار اهلي کار ته وسپاره دا خاین دغه څنګ کې سره دي تاسې باور وکړئ چې د کرسمس په ورځ باندې مکمله کابینه دی په دوبۍ کې وه د 50% نه زیات وکیلان دي په دوبۍ کې وو شاروال هند ته تللی وو په لحاظ د خدای نور په افغانستان باندې رحم وکوي په ځان باندې رحم وکوي دغه دغه د افغانستان موږ تاسو را جوړ تر اوسه پورې تاسو دفاع ځنې کولم دا کابینه تاسو دفاع کولی شي بیا اوس تاسو خپله بد وایي عجیبه خو دا کنه چې ګورئ دونو بد خلاص شي زه خبره کوم زه بد مو په داسې په مجلس کې خپل رئیس جمهور باندې ځکالی باسي او هغه په داسې یو مسله کې چې د افغانستان رئیس جمهور څه وړي کومه د سناتور څخه خبر تر اعظم داخلي سیاست ټیم رشوت فساد دا ټول در سره منم بالکل صحیح پدې کې ناکام پاتې شو دې کې ونکړل شو چې کومه زمینی مسایدې وي حل لري دې نو څه بیت څوک وو لیکن خارجي سیاست فعلی سیاست دی مخکنه چې د پنیو کې وکړي دایا کو دغه هم صحیح ده فعلی سیاست باندې نن مې زم پم دی باندې و چې فعلی سیاست خارجي فعلی سیاست چې د شروع کړه د کامیاب سیاست د باور وکړه د بغټو ان شاء الله یعنی خارجي سیاست کې دغه راځي مثلا اوس وکړه چې افغانستان د هند سره نږدې کیږي پاکستان غلطه ویره کړه کی کله ایران سره نږدې کیږي امریکا پاکستان چین سره مخ کیږي د سیاست ته چې اوس ورته پام شوه چې دوستو دښمنو پیژني کای وسړي وسړي د لاس لاندې باید ځان رانه ولي دوستو دښمنو پیژني یو خو بل خو منډي وې دا خو دغه دغه دی چې رتلې یو پاک لایڅ تشیش نه یعنی هر خواته تفاهم نامې و کې هر چا سره ستراتیژیک تړونونه و کې ک لندن یې ک انډیا یې ک پاکستان یې تا ډیر خراب مملکت چې د چمتو سره دا سیاست لګا ته کوم تعریف کې کاش کوم دا سیاست هم درلودې دا نه اوس شروع کړای دا ما د ټول مخکنه زور سره تایید و ما مګم اوس د دې سیاست شروع کړای راځي چې ملاتړ یې وکړو دا ورو ته سناتور صاحب په ارتباط یې خبره کوم سناتور صاحب ارتباط چې سناتور صاحب په عمر محترم ولسمشر تحصیل کړی دی دای چې دوه چنده عمر نور زیات شي دای بیا پویږي چې رئیس جمهور څومره ماقوم سیاست تحصیل بنه یو ګور وجدان سره تحصیل یو تحصیل فرض یې یو وخت نیسه یو شورا ته زده وایي وایي ګول تاسو قضاوت وکړئ د سولې د شورا رئیس د استاد رباني زوی ده د هغه د طالبان څه وخت به سره کښینې ټول افغانستان به جوړ شي خو دوی دوه به استاد ربانی زوی به د خپل پلار کټ وارخلی او طالبان به د خپل هغه بزرګون و ته کړان داسې اصلاحات باید اصلاحات تغیرات باید کور ودان سلامات وسه په تیر دوله سکلو کې په شلو کلو کې
دغه خلکو یو بل سره وستل یو بل په سره تو سنگر کې سره ناسو کړی زیرا را وستل یو وزیر کې یو هغه خو خیر دې لار نه وای باید د کړی وای دین روسته نه دا کار باید نه شوی باید حق اقدار ته سپارل شوی وای هغه چا چې وکړ د افغانستان په ملت باندې دوی هغه کړی سنويش باندې دوی همیشه بازی کړی دی هغه باید هغه صدر او قضایي ارګان ته معرفي شي وای او هغه یتیمانو کوند او رندو هغه باید خپل حقوق ترلاسه کړی وای ته فکر کوي چې دا به پاتې شي دا یو ورځ نه یو خدای وکړي چې موږ اوس وخت راوړل سیږي سلامات اوسئ ژوندۍ اوسئ چې بنو اوسئ دا تاسو څخه ډېر زیات مننه کوم دې موږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم خوله مې روانه خلاص پارم الله مو مالشه